ولسمشر ډونالډ ټرمپ وویل چې دی د نوي منځني ختیځ د سهار پیل کوي، ځکه د متحده عربي اماراتو او د بحرین د بهرنیو چارو وزیران او د اسرائیل لومړی وزیر بنیامین نتنیاهو ورسره د سه شنبې په ورځ په سپینې ماڼۍ کې د ابراهیم د تړونونو د لاسلیک کولو لپاره راغونډ شوي دي. دغه هیوادونه له اسرائیلو سره خپلې اړیکې عادي کوي. د اسرائیلو په ټول تاریخ کې مخکې تر دې دا شان دوه تړونونه وو. اوس موږ په یوه میاشت کې نور دوه تړونونه وکړل او نور به هم وشي. سپینه ماڼۍ وایي د دغه تړونو نوم ځکه ابراهیم کې ښودل شوی چې هغه په درې وړو عقایدو یعنی یهودیت، عیسویت او اسلام کې د مشرتوب او پلاروالۍ حیثیت لري او دا کار د دریو مذهبونو ترمنځ د یووالي استازیتوب کوي. دا تړون د ولسمشر ټرمپ د ادارې د هغو پراخو ډیپلوماتیکو هڅو یوه برخه ده چې پر فلسطینیانو فشار راوړي تر څو د سولې تړون ومني. دا هغه ستراتیژي ده چې کارپوهانی له بهر نه په داخل باندې د نفوذ کولو حل لار بولي. دا په دې معنا ده که ټول هیوادونه اسرائیل او اوسنیو سرحدي بریدونو سره وپیژني چې په ټول بیت المقدس او لویدیځ غاړې او آن د غزې پر تړانګې کنټرول لري، نو دا به په نهایت کې پر فلسطینیانو فشار راولي چې بالاخره د روغې منلو ته اړ شي. په حقیقت کې به هغوی ته بله لاره پاتې نه شي مګر دا چې په سیمه کې موجود واقعیتونه ومني او تسلیم شي. تاسو کولی شئ د انتقاد وړ هغه لاره یې وبولئ، خو زه یې غیر عادي او پټه لاره نه بولم بلکې هوښیار لارې بولم. د سه شنبې په ورځ خلکو په لویدیځه غاړه کې د دغه تړونونو پر وړاندې لاریون وکړ. د فلسطین صدر اعظم محمد شاتیه د تړونونو غندلی دي او دا د عرب ملتونو په تاریخ کې توره ورځ بللې ده. له تاریخي پلوه فلسطینیانو پر عربو هیوادونو تکیه کړې چې د اسرائیلو په رسمیت پیژندلو مخه نیسي. فلسطینیانو د مسله دولت جوړونې په لور مبارزه کې د امتیاز اخیستلو د یوې وسیلې په بڼه کاروله. څېړونکي وایي چې د متحده عربي اماراتو، بحرین او اسرائیل ترمنځ د تړون لاسلیک به د دوو هیوادونو ترمنځ د دوه دولتونو د رامنځته راوستلو حل لارې په اړه په سیمه ییزه محاسبه کې بدلون راولي. دا واقعا په سیمه کې د یو لړ جیوپولیټیکو بدلونونو پیاوړي کول دي چې موږ یې له څو لسیزو راپدې خواوینو چې دوام لري او دا ښیي چې د خلیج عربي خلیج هیوادونه له اسرائیلو سره د ایران په مقابل کې د مخالفت په برخه کې ډیر مشترک ټکي لري نسبت دې ته چې د هغو ګډو موخو سره یې ولري چې د فلسطینیانو د دولت کېدو په اړه یې لري. د متحده ایالتونو ولسمشر ټاکون ته له دوو میاشتو کمه موده پاتې ده او د ولسمشر ټرمپ اداره د ابراهیم تړون په بهرنۍ پالیسۍ کې یوه بریا ګڼي. وحیدالله فیضي، امریکا غږ، واشنگټن.